سلامونه نیکې هیلې مې منې خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ صحت جامې روغ پر تن وي. زه مسايل ارزمند نن یو ځل بیا د فوتوشاپ CC 2020 فل ټوټوریال چې کوم موږ رافایل کړی و د هغو 14مه جلسه ده او په نننۍ جلسه کې زه غواړم تاسو ته د پیټرن په اړه خبره وکړم چې پیټرن اصلا موږ د څه دپاره کاروو او چېرته کارول کېږي، څنګه کولی شو نوی پیټرن منځته راوړو، سمه ده، او څنګه کولی شو خپلې لایبررۍ ته یو پیټرن اضافه کړو تر څو پورې موږ په هغو د هغو نه په راتلونکي کې ډېر په اسانۍ سره استفاده وکړو یا هم د هغو نه کار واخیستی شو. نو که چېرته زموږ یوټیوب چینل ته تاسو نوي راغلي یاست نو زموږ یوټیوب چینل د سمارټسافت په نامه باندې حتما درسره سابسکرايب کړئ تر څو پورې زموږ له راتلونکو درسونو څخه خپل وخت باندې خبر شئ. نو وخت د ضایع څخه مخنیوی کوو، راځو پیل کوو. زه غواړم یو نوې پروژه راواخلم، سمه ده. نو موږ د پروژې د راخیستلو لپاره یا هم د نوي ډاکومنټ جوړولو لپاره په لومړۍ جلسه کې موږ خبره کړې وه، کولی شئ د هغو نه استفاده وکړئ. نو په تېرو جلسو کې یا هم لومړۍ وه که دوهمه جلسه کې موږ دا خبره کړې وه، سمه ده. وګورئ پیټرنونه اصلا د مختلفو طریقو نه موږ کارولی شو او مختلف طریقونه هغه موږ خلاصولی شو تر څو پورې موږ د هغو نه استفاده وکړو، سمه ده. په کولو سیسټم ټول کې هم یو د پیټرن په کوم آپشن چې وه هغلته موږ نه وه ویلی، سمه ده. ځینو ته پوښتنه هم پیدا شوې وه چې موږ ولې دا پیټرن سټامپ ټول چې وه پرېښوده. نو په همدغه ډول باندې موږ کولو سټامپ ټول باندې خبره کړې وه په تېرو جلسو کې. نو نن پیټرن دی چې د پیټرن څخه موږ څنګه استفاده کولی شو. وګورئ که زه چېرته پیټرن دلته انتخاب کړم نو پروپرټیز کې ځینې بدلونونه موجود دي، سمه ده، چې مخکې جلسو کې دغه کوم اپشنونه چې وو په ده باندې موږ خبره کړې وه. نو نه غواړم چې موږ خپل وخت په دې باندې ضایع کړو، ځکه د موږ اکثرا کومې ویډیوګانې چې دا ډېرې لویې شوې دي چې ته نیم ساعته ما وخت یې، نو نه غواړم چې تاسو هم راسره خسته شئ. وګورئ دلته ځینې نمونې دي، سمه ده. په تېرو کوم ورژنونه د فوتوشاپ چې وو د 2018 نه ښکته، نو دلته ډېرې نورې نمونې به وې، کولی شوی موږ د هغو نه استفاده وکړو د پیټرنونو. خو دلته موږ ته صرف دغه په څو فولډرو کې چې یو د ټریز دی یا همداسې ګریز دی یا په همدغه ډول باندې د واټر دی، سمه ده. دغه ځینې نمونې موږ ته راکړل شوي دي چې موږ کولی شو د هغو نه استفاده وکړو. همدغسې الستریتور کې موږ انشاءالله به د الستریتور کورس چې کله موږ رافایل کوو د 2022 الستریتور، نو په هغو کې پیټرن په اړه موږ ډېر خبرې وکړو، ځکه مهم بخش د فوتوشاپ او الستریتور دا پیټرن دی، د هغو نه موږ استفاده کوو. نو په همدغه ډول باندې موږ کولی شو نور پیټرنونه هم منځته راوړو. اوکې وګورئ د دغو نه که زه یوه نمونه انتخاب کړم او د هغو کارکردګۍ چې موږ د هغو نه چېرته استفاده کولی شو، نو وګورئ زه غواړم یو نوی لیر راواخلم. عین شی لکه موږ چې کوم سټامپ ټول ویلی وه الټ بټن په همدغه ډول سره وګورئ موږ دا دلته رسمولی شو یا هم کوم برش چې وه دلته موږ پینټ کولی شو، کوم پیټرن چې دلته موږ انتخاب کړی وي او کوم اپاسیټي او یا هم هغه د زاویې تغییر چې په کومه زاویه باندې دا موږ ته پرینټ شي یا هم په د سکرین باندې راشي، نو په دا ټول موږ په تېرو جلسو کې موږ ویلي وو، سمه ده. وګورئ په دغه ډول سره موږ پیټرن جوړولی شو یا هم رسمولی شو. نو پیټرن اصلا موږ چې کله جوړوو ډېر چې استفاده کېږي، اکثرا چې ما په ځینو پروژو کې لیدلی هغه د بینرونو یا هم هغه کوم مکتبو او کومو کورسونو ته چې بینرونه جوړېږي د هغو په ډیزاین کې د بیکګراونډ په ډیزاین کې اکثرا کارول کېږي. د مثال په ډول څه که زه چېرته یو نوی لیر راواخلم او دلته یو ساده کوم بیکګراونډ چې دی هغه ورته انتخاب کړم، یو ساده بیکګراونډ د دوو رنګونو. نو وګورئ زه غواړم یو ساده بیکګراونډ جوړ کړم، یو رنګ به دا رنګ کې وکاروو او دوهم رنګ به هم دا سپین به پرېږدو، سمه ده. وګورئ نو زه غواړم دو ته یو پیټرن جوړ کړم چې موږ پیټرن نه کوم ځای کې استفاده کولی شو. د مثال په ډول سره وګورئ نو کوم پیټرن چې موږ رسموو هغه هم باید په نوي لیر باندې وي تر څو پورې موږ د هغو نه استفاده بیا په اسانۍ سره وکړای شو که چېرته کومه اشتباه موږ په هغو کې کړې وه. نو دلته د پیټرن کوم
بلندینګ موډ آپشن نشي دلته تاسو کولی شئ تغییر کړئ. اصلا وګورئ زه لومړی غواړم چې یو نوی پیټرن منځته راوړم. سمه ده، نو وګورئ زه کنټرول ان اخلم د پکسل په اندازې سره، ځکه فوتوشاپ اکثرا اندازه چې پې نیول کېږي یا د اندازه ګیرۍ واحد چې دی هغه پکسل دی. سمه ده، زه د پکسل په اندازې سره یو نوي پروژه را اخلم او په هغو کې یو نوی پیټرن د ځان دپاره مختلف پیټرنونه ډیزاین کوم. سمه ده، وګورئ زه غواړم 60 په 60 لومړی دلته موږ باید واحد پکسل انتخاب کړو. 60 په 60 اندازه کې په 2 یا روزولیشن د روزولیشن په اړه موږ په تېرو جلسو کې خبره کړې وه. یو صفحه را اخلم چې دغه صفحه به ډېره کوچنۍ وي. سمه ده، تر دغه اندازې پورې. نو په دې کې زه د شیپونو څخه په استفادې یو څه جوړوم، یو شیپ جوړوم. د مثال په ډول سه وګورئ په دغه ډول سه. سمه ده، نو د دو کوم رنګ چې دی په دغو تور رنګ کې پرېږدو. وګورئ که چېرته موږ غواړو چې پیټرن موږ خپلې لایبررۍ ته اضافه کړو، په دغه ډول سره ډیفاین پیټرن باندې موږ کلیک کړو. په دې ډول سره به موږ ته هغه کوم پیټرن چې دی هغه به هلته ایډ شي. سمه ده، وګورئ همداسې دویم پیټرن چې موږ کله اخلو زه غواړم په دغو حالات کې هغه موږ ته وي. سمه ده، دویم هم موږ د دوی نه ډیفاین کوو. اوکې اوکې، بېرته راځو موږ خپلې لومړۍ پروژې ته. سمه ده، دغه کوم بکګراونډ ته چې موږ کوم تغییرات ورکړو دا بېرته له منځه وړم. اوکې، په دغه ډول سره وګورئ هغه دوې کومې نمونې چې موږ رااخیستې وې هغه نمونې دلته راغللی. وګورئ په دغه ډول سره که چېرته یې زوم کړمه نو تاسو په هغو باندې به ډېر ښه پوه شئ. وګورئ په دغه ډول سره. سمه ده، نو اوس نو موږ دونه چیرې استفاده وکړای شوی. زه یو نوی لیر راخلم، په نوي لیر کې دا کاروم په همدغه ساحه کې. مثلا کوم کنټرول 0 په دغه ساحه کې زه دا کوم پیټرن چې موږ جوړ کړی و هغه کاروم او په دغه ساحه کې. سمه ده، دو کوم بلندینګ موډ چې دی هغه نو تاسو چې په هر ډول کې ورته ټاکئ نو ګورئ به چکوئ به په هغو صورت کې تاسو هغه ټاکلی شئ. زه په سکرین باندې ګورم. وګورئ نو یو ډول ډېر ښکلی موډ یې ورکړله. نو کولی شئ په نورو ځای کې هم د هغو نه استفاده وکړئ. په کنټرول آی سره کنورټ کې وي رنګ. سمه ده، په هغو باندې موږ خبره په تېرو جلسو کې کړې وه. کنټرول آی. سمه ده، نو اوس که دغو ساحو ته وګورئ دلته یو ډول خطونه رامنځته شول چې دا هغه پیټرنونه دي چې موږ جوړ کړي وو. سمه ده، نو زه غواړم چې دویم کومه نمونه موږ کارولې وه هغه د دلته پاس وکاروم په دغه ډول سره. سمه ده، وګوره بیا هم لایټن باندې کلیک کړم. نو کولی شئ په مختلفو ځایو کې د هغو نه استفاده وکړئ او کارونه ترې وکړئ. خو انشاءالله د پیټرن استفاده به د موږ وروسته د 40مې جلسې نه چې دغه 10 جلسې به د موږ خاص ډیزاین وي چې په هغو کې به مثلا ځینې بینرونه او یا هم ځینې نور ډیزاینونه وي چې په هغو کې به موږ د هغو نه استفاده کړو. نو په همدغه ډول سره وګورئ زه یو بل پیټرن هم جوړوم. دغو کومه کاپي چې وه کاپي اخلم کنټرول جې. اوکې، وګورئ په دغه ډول سره انټر. اوکې، تم یو پیټرن شوله. سمه ده، وګورئ راځو ایډیټ ته ډیفاین پیټرن. اوکې، وګورئ دلته کومه ریویو چې ده هغه موږ ته ښودل کېږي. اوکې، همدغه ډول سره راځو دلته بیا هم ورته په یو بل لیر کې اپلای کیو او هغه مخونی کوم لیر چې وه هغه موږ غیر فعالي وو. اوکې، وګورئ په دغه ډول سره وګورئ که زوم کړئ یا یو څه یې رانږدې کړئ نو ډېر ښه یو ډول موډ به ولري. لایټن به کوئ یا هم کې سپرینګ کوئ او کنټرول آی تر څو پورې رنګ کنورټ کړه. وګورئ خفیف وړې کوچنۍ خانې یې جوړې کړلې. نو کولی شئ دونه مختلف استفاده. سمه ده، نو انشاءالله د پیټرن کوم تطبیقات چې دي هغه به د موږ په جلسو کې وي. په اوس وخت کې که زه چېرته په ډیزاین ته ولاړ شم نو د موږ یو څه ډېر وخت به زه راضایع کړه. سمه ده، نو انشاءالله پس د 40مې جلسې به د موږ
با تر 15 جلسې پورې تطبیقات وي د درس یا هم ډیزاین به وي مکمل ډیزاین به وي چې موږ به یو ډیزاین په هره جلسه کې کوو یا هم یو یا دوه ډیزاینونه چارتوروي سمه ده نو وګورئ په همدغه ډول څه غواړم یو بل ډیزاین پیټرن هم ورته ډیزاین کړم وګورئ دغه دوه موږ په یو ور سلیکټ کړل شیفت د دوهم کوم لیر چې هغه هم سلیکټ کا ورسه کنټرول جی وګورئ د دواړو لیرو کاپي مې راواخیستله سمه ده اوس د دواړه لیرونه زه په مساوي اندازې سره دغه کومه خانه چې د لینک شوي وي کوچنی کوم یې وګورئ په دغه ډول سره اوکې انټر یا هم ډبل کلیک نو په دغه ډول سره د دغو بله کاپي هم رااخلم کنټرول جی سمه ده وګورئ بیا هم د دغه کاپي دغه اندازې پورې کوچنی کوم نو اوس زه غواړم د دغو پیټرن یوه کاپي موږ ځان سره ولیږو نو غواړم چې یو څه نور تغییرات هم پکې راوړم په دغه ډول سره اوکې دلته موږ زه غواړم د لینک له منځه یوسم دغه ډول سره اوکې وګورئ پیټرن ډیزاین کوم یې کولی شئ دا پیټرنونه چې کوم دي دا تاسو ډاونلوډ کړئ ډېر ښکلي ښکلي پیټرنونه په انټرنیټ کې موجود دي کولی شئ د هغو نه استفاده وکړئ تر څو د تاسو ډیزاین ته ډېره ښکلا ورکړه نو په همدغه ډول سره غواړم دا سره په یو بل جوړ شوي لیر کې وکاروم وګورئ دغه ډول اوکې یو اوکې دا یو دانه ورته موږ وکړو سمه ده اوکې یو نوی لیر رااخلم پیټرن چې کوم دی ورته انتخابوم یې وګورئ موږ وروستی پیټرن چې کوم وه دغه وه نو غواړم دلته یې اپلای کړم وګورئ دا به ډېر کوچنی وي ځکه موږ دلته ډېر کوچنی ډیزاین کله وګورئ که چېرته زوم شي نو د هغو نه تاسې پوهېږئ یو خبره چې د ما له یاده وتله وګورئ دلته موږ چې کوم لایټین کوله یا شاته کوم بکګراوند چې ښکاري نو که غواړئ چې شاته بکګراوند هم ترانسپرنټ ایریا وي تاسو باید بکګراوند دلته ترانسپرنټ کړئ یا هم کوم بکګراوند چې دی د غیر فعال کړئ وګورئ د دوو ترمنځ زه توپیر تاسو ته وښیم سمه ده د مثال په ډول سره کنټرول زاید لومړنی حالت ته یې کوم کوم مخکینی پیټرن چې موږ ډیزاین کړی وه هغه هم دلته باسم په دغه ډول سره اوکې وګورئ یعنې شاته بکګراوند چې دی دغه کوم بکګراوند چې دی هغه یې هایټ کړه یا یې هم پټ کړه ځکه هغلته ترانسپرنټ ایریا موجوده نه وه نو زه چې کله دا ډیفاین پینټر وکړم وګورئ اوس که چېرته زه دا وروستی چې کوم وه وګورئ د وروسته معلوموي چې دلته ترانسپرنټ ایریا د دو شاته هم موجوده ده وګورئ نو دلته کومه شاته ترانسپرنټ ایریا چې ده هغه دلته شته ده موجوده ده معلومیږي خو موږ چې کوم لیر کوم پیټرن چې جوړ کړی دی ډېر کوچنی دی ځکه نو نشو کولی چې شاته بکګراوند چې موجود دی دغه هغه دلته راواخلي سمه ده نو په همدغه ډول سره د پیټرن تطبیقات چې دی انشاءالله د موږ به په یو بله جلسه کې وي چې هغه به تطبیقات وي د ټول درس هغه به 10 جلسې وي نو دغه به د موږ نننۍ شپږدېرشمه جلسه تر بلې او راتلونکې جلسې پورې تاسو په پاک راز سپارم ښې چارې ولرئ د خدای په امان